السلام علیکم کتونکو، زیم سودیر احمد افریدی، پروگرام د خیبر مرکه. نن موږ سره د خیبر د تکیه په مقام باندې ثناء الله شینواری صاحب موجود دی چې دی د تحریک درویشان پاکستان یو نامزد امیدوار دی. ولاړ په آزاد حیثیت کې دی خو تعلق یې د تحریک درویشان پاکستان سره دی، د تحصیل لنډی کوتل چیئرمینشپ ته ولاړ دی. د سره به موږ کتونکو مختصر خبرې کوو. ثناء الله صاحب، دا راته وایه چې لکه اولنۍ خبره خو دا چې تاسو دا تنظیم بنیادی تور یو مذهبی تنظیم دی، او تاسو لکه دا خبره په خپل تقریر کې وکړه چې دا سیاست ګندګۍ شکار شوی دی ډیر زیات، او دا پاکېدل غواړي، پاک خلک ورته راوستل غواړي. مختصر زه دا خبره کوم چې تا په خپله هم دا خبره وکړه، تاسو مشر صاحب ډاکټر فیدا صاحب محمد صاحب هم دا خبره وکړه چې خلکو ته تاسو دا ترغیب ورکړو چې یاره که څوک تېله پیسې ورکوي پیسې ته اخلو خو ووټ ما ورکوو. نو دا یو دوکه او فریب نشه چې موږ خپل ووټرز له یا عوامو دا یو ترغیب ورکوو چې تاسو خلکو نه پیسې اخلو خو ووټ ما ورکوو. ته په دغه حق لسې نحمده و نصلی علی رسول الکریم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله وبرکاته. تاسو دا سوال ډیر ښه سوال وکړه. دی دا جواب دی چې دا زموږ دا ترغیب نه ورکوو چې اوس فرض کا یو کس اجرے لے او کینڈیڈیٹ لاړ هغه ول روپے ورکړي، نو هغه خو دی یو خیرات ورکی کنه، دا چې دی د پاره خیرات دی. دی بالکل اوټ داس یو قیمتي سیز دی چې دی قیمت نه لګي، دا زمیر قیمت کې لګي دی کنه. نو بیا خو ټیک ته زمیر کې قیمت لګي، نو بس اوټ خو زمیر دی، نو دی قیمت نه لګي. نو دی په وجه ماندی اوټ خرسيږي نه، دا اوټ ته اوټ اخیشتل اوټ خرڅول دا حرام دی. او دا کوم خلک چې پیسې په دغه بنیاد باندې ورکوي، چې مطلب چې دا خو د ووټ په بنیاد په دا موقع باندې ورکوي، چونکې د الیکشن نه مخکې خو دا پیسې خلکو ته نه تقسیمېږي. څوک چې چا اجرې له درومي یا کونسلران اخلي یا ووټرانو له پیسې ورکوي، دغه ته په څه نظر ګوري چې کوم کینډیډیټ دا کار کوي؟ دا خو ډیر زیات غلط کار دی. زموږ سیاست خو ځکه بدنام شو چې همدې روپو باندې زمونږ داسې زمیر فروشه خلطي چې هغو زمیرونه واخلو، او زمونږ چې دی کنه بیا روغ خلک پاتې شي، او دا په پیسو باندې د حرام خواره د چې دی کنه هغه ته ورسېږي، منصب ته ورسېږي، او غلط استعمال یې کړه. ثناء الله صاحب، لکه دا خو ته ګوري چې دا اوس الیکشن کمپین شروع دی، دغه مخکې خلکو هیڅ هم نه کول. اوس په کمپین دوران کې خلک افتتاحګانې کوي، ټوبیلونه وایي، نور ترقیاتي سکیمونو اعلانات کوي. دا تاسو دغه په کوم نظر باندې ګورو؟ که دا کار قابل اعتراض دی، قانون خلاف دی، دغه خلکو خلاف تاسو الیکشن کمیشن ته ولې نه درومو؟ په کار خدا خو اصل کې دا چې زمونږ یو خو دا چې سیاست دی میدان کې زمونږ دومره تجربه هم نشته دی، پیلا ځل دی، تجربه هم ډیره زیاته کم هم ده. او بل دا چې زمونږ ډیر په ایمرجنسی کې لگا څنګه موږ ته انتخابي نشان هم نه میلاو، آزاد امیدوار یم آزاد، نو دی وجه نه چې دی ټیم کم، نو موږ سره اوس ټیم دومره نشته دی، علاقه را سره غټه ده، ټیم کم دی، کار وکړم اعتراضات نه کیږي، بیا به موږ نه کار پاتې شي. اخرینه پښتنې لره درومو چې تا خو دا خبره وکړه چې چونکې ډیر په ایمرجنسی کې دا کار وشو، پارټۍ ټیکټ هم تاته ملو نه شو، ځکه په آزادي دا خو تقریبا چې په ټوله صوبه کې په 17 اضلاعو کې دا بلدیاتي انتخابات کیږي. د تاسو د تحریک د تنظیم د طرفه نور داسې امیدوار شته چې الیکشن کانټیسټ کوي که ته صرف په لنډی کوتل کې؟ او ان شاء الله شته دی، نور علاقو هم شته دی، کم تعداد کې دي، خوشته دی الحمدلله. کتونکو، د ثناء الله بھائی خبرې تاسو واورئ دي چې چیئرمینشپ امیدوار دی تحریک درویشان پاکستان د طرف نه. د کیمرامین اجرت علی سره اجازه غواړو. د الله په امان.